په پاکستان کې د یو خره بیا زرو ډالرو ته لوړه شوې. پاکستانی رسنۍ ویلي چې انتها د لیږلو له امله په دغه هیواد کې د یو خره بیا له زرو ډالرو لوړه شوې ده. ویل کېږي په چین کې د خرو غوښې خوړل کېږي او له پوستکي څخه یې د درملو په جوړولو کې زیاته استفاده کېږي، چې د پاکستان په کراچۍ ښار کې د یو خره بیا 3 لک کالدارو ته پورته شوې ده. د یو شمیر پاکستانی رسنیو له قوله د 2023 کال د څاروي له مخې په پاکستان کې د یو کال په لړ کې د خرو شمیر زیات شوی دی. تر دې وړاندې رویټر په یو څیړنیز راپور کې لیکلي وه چې د خرو د پوستکي څخه اخیستل شوي کلاجن څخه دودیز درمل جوړیږي. دغه څیړنیز راپور د چین د دولتي رسنیو په حواله لیکلي وه چې د خره د پوستکي د هرو 1500 ګرامو بیه 420 ډالرو ته رسېدلې ده. کلاجن د یو پروټین نوم دی چې په بېلابېلو موجوداتو کې پیدا کیږي او د مخ او بدن د ښکلا او ځوان ساتلو لپاره کارول کیږي.